ووایم چې د ژوند د ټولو لویه فلسفه مې شعر ته راوړه. د ژوند د ټولو لویه فلسفه مې شعر ته راوړه او د ګل قصه مې پرېښوه ستا نامه مې شعر ته راوړه. ډېر ښه دی. خوږې خوږې خبرې د خپل زړه مې پکې وکړې، خوږې خوږې خبرې د خپل زړه مې پکې وکړې او فنکار شومه جانانه ستا لهجه مې شعر ته راوړه. ډېر ښه. او تا ویلې ټپې وایې زه په شعر کله پوهېږم، تا ویلې ټپې وایې زه په شعر کله پوهېږم، ما دومره وکړه ګرانه چې ټپه مې شعر ته راوړه. تا ویلې ټپې وایې زه په شعر کله پوهېږم، ما دومره وکړه ګرانه چې ټپه مې شعر ته راوړه. او چې نیغ پکې کاږه دي او کاږه پکې نیغ ښکاري، چې نیغ پکې کاږه دي او کاږه پکې نیغ ښکاري، یو داسې جادوګره آینه مې شعر ته راوړه. چې نیغ پکې کاږه دي او کاږه پکې نیغ ښکاري، یو داسې جادوګره آینه مې شعر ته راوړه. د زړه وینې مې ورکړې کله یې کور مې پسې پرېښو، د زړه وینې مې ورکړې کله یې کور مې پسې پرېښو. دانشه د ارمان د ژوند نقشه مې شعر ته راوړه. دانش صاحب مازدیګر هم دی، د سیند غاړه هم ده او ستاسو بلا شاګردان او ستاسو بلا د خوند رنګ ملګري هم ناست دي، نو که یو غزل هم راسره بل شریک کړو نو ډېر زیات به خوشحالي شو. غزل درته ویم چې ژوند لا د رنګونو د امکان خبره ونه شوه، ژوند لا د رنګونو د امکان خبره ونه شوه، زمونږ سره د خان خبره ونه شوه. ژوند لا د رنګونو د امکان خبره ونه شوه، زمونږ سره د خان خبره ونه شوه. ټولې زړې نښې واپس کړې دا یې ویل، ټولې زړې نښې واپس کړې دا یې ویل، مه راوړه د ښاره اوس پېزوان خبره ونه شوه. او شل لاکه یې واغستې درونو کار یې وشو خو، شل لاکه یې واغستې درونو کار یې وشو خو، کونډه وه د کونډې د تاوان خبره ونه شوه. ډېره مننه. شل لاکه یې واغستې درونو کار یې وشو خو، کونډه وه د کونډې د تاوان خبره ونه شوه. او دا ځلې د ځان د انتظار لمبو ته نه سپارم، دا ځلې د ځان د انتظار لمبو ته نه سپارم، او دا ځل مې د ځان سره د ځان خبره ونه شوه. مننه. نن مې ورته بیا دانش ونوي چوپ پاتې شوم، نن مې ورته بیا دانش ونوي چوپ پاتې شوم، یره و د اوښکو د باران خبره ونه شوه.